سلامونه نیکی هیلې او احترامات مې ومنئ د پښتو میډیا یوټیوب چینل درنو لیدونکو له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه او وروستیو او مهم خبرونو ته نور لا ریحان ښه راغلاست وایم. بسم الله الرحمن الرحیم. نیمروز کې د 210 میلیون افغانیو په لګښت د سړک جوړولو چارې پیل شوې. د نیمروز د ټولګټو ریاست مسؤلین د دغه ولایت مرکز د زرنج ښار په شمال کې د ټولګټو وزارت په مالي ملاتړ د سرشلی سړک د رغولو د چارو د پیل خبر ورکوي. د یاد ولایت د ټولګټ رئیس جان محمد وایي چې یاد سړک د 400 مترو پوګدوالي او 8 مترو سور سره په پاخه او اساسي ډول رغول کیږي. نوموړي د یادې پروژې په اړه ویلي چې له یو کال ځنډ وروسته د سرشلی د لوی پله پاتې چارې شپږ میاشتې مخکې پیل شوې وي او اوس د دغه پله د سړک جوړولو چارې پیل شوې دي چې په ټولیزه توګه 210 میلیون افغانۍ لګښت پرې راځي. هلمند او روزګان کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر ډیر شوی. د روان کال له پایله تر دې دمه په روزګان کې 25,000 او په هلمند کې شاوخوا 80,000 ماشومان د سختې خوارځواکۍ له کبله په ولایتي روغتونونو کې بستر شوي دي. د مرکز ترینکوټ ولایتي روغتون ته تېره یوه میاشت کې 1100 په خوارځواکۍ اخته ماشومان وروړل شوي دي چې ویل کېږي لویه برخه د خوارځواکۍ له سختې بڼې کړېدل. د اروزګان د روغتیا ادارې مشر ډاکټر محمد الله روحاني وایي د نورو ولایتونو په پرتله په اروزګان کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر ډیر دی. هلمند ولایت هم له ورته وضعیت سره مخ دی او په هرو 9 ماشومانو کې چې عمرونه یې له 50 کلونو کم دي یو یې له خوارځواکۍ کړېږي. په دغه ولایت کې روغتیا پالان وایي چې د خوارځواکو ماشومانو لویه برخه د کلیوالي سیمو اوسیدونکي او د هلکانو پرتله د نجونو شمیر پکې زیات دی. په کندهار کې د یوې بهرنۍ موسسې په مرسته لسګونه بیکاره ځوانانو ته د حرفوي زده کړو مرکز پرانستل شو. په دغه مرکز کې دا مهال د یو شمیر معلمینو په ګډون شاوخوا 110 کسانو ته د شپږو میاشتو په موده کې 4 ډوله بېلابېل کسبونه په عملي او نظري توګه ښودل کېږي. دا په داسې حال کې ده چې د شاوخوا 2 کلو راهیسې چې افغانستان اسلامي امارت پر افغانستان واکمن شوی ګڼو موسسو په دغه هیواد کې خپل فعالیتونه درولي چې ورسره د بیکارۍ کچه لوړه شوې ده. څه باندې 46,000 افغان کډوال د وریښمو له لارې هیواد ته راستانه شوي. د نیمروز ولایت د کډوالو او بیا راستنیدونکو چارو ریاست مولوي عبدالله ریاض ویلي چې د 1402 هجري لمریز کال د سنبولي میاشتې د لومړۍ ورځې څخه تر 1/3 نېټې پورې 46,079 تنه چې 1,801 کورنۍ او 5,514 تنه همدارنګه 3,255 تنه مجرد افغان کډوال له ایران څخه د وریښمو پل له لارې هیواد ته راستانه شوي دي. ښاغلی ریاض زیاته کړې چې له 3,918 بېوزله کسانو او کورنۍ سره د همدې ادارې په همغږۍ د کډوالو سازمان موسسې لخوا خوراکي او نغدي مرستې شوې. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست په وینا تیره میاشت 46,813 تنه افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د عدلي سرپرست وزیر شیخ عبدالحکیم شریعي، د کرنې سرپرست وزیر مولوي عطاالله عمري، د ښار او کور جوړونې سرپرست وزیر مولوي حمدالله نعماني او د چارو ادارې رئیس شیخ نورالحق انور کندوز ته سفر کړی دی. یاد سفر د غصب شویو ځمکو د بیرته راګرځولو په برخه کې د سیمه ییزو چارواکو د همغږۍ په موخه ترسره شوی دی. د پاکستان د سند ایالت له زندانونو پرون 60 تنه افغان کډوال خلاص او وطن ته روان شوي دي. دا خبره په کراچۍ کې د افغان حکومت جنرال کنسل سید عبدالجبار د ازادي راډیو مشال څانګې ته کړې ده. نوموړي ویلي 60 تنه محبوسین چې په دوی کې ماشومان هم شامل دي د سند له مختلفو جیلونو څخه آزاد او وطن ته ستانه کړای شول. دا کار د کنسلګری په کوشش او لګښت باندې وشو. تر دې وړاندې هم موږ 2,615 کسان آزاد کړي او وطن ته ماستولي دي. دا زندانیان داسې مهال خلاصېږي چې په سند کې د افغان کډوالو پالان وایي پاکستانی پولیسو د غلطه پر افغان کډوالو کړۍ تنګه کړې او تیرو 2 اونیو کې شاوخوا 900 کسان زندانی کړي دي. د ننګرهار سره رود کې د خپل منځي نښتې له امله 2 کسان وژل شوي او 6 ټپیان دي.
ننګرهار کې امنیتي سرچینې وایي د دغه ولایت په سره رود ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ نښته کې دوه کسان وژل شوي او شپږ نور ټپیان شوي دي. د ننګرهار د امنیې قمندانۍ ویان عبدالبصیر زابولي نن د تلې څلرمه وویل یاده پیښه پرون مازدیګر د سره رود ولسوالۍ په احمدزیو سټاپ سیمه کې رامنځته شوې ده. هغه زیاتوي دغه نښته د پیروز او علي احمد کورنیو ترمنځ شوې چې اصلا د خوږیانو ولسوالۍ اوسیدونکي دي او نښته یې هم د ماشومانو په سر رامنځته شوې ده. د قمندانۍ ویان په پیښه کې د دواړو کورنیو له لوري د وسلو په کارولو سره د پیروز د کورنۍ دوو کسانو وژل کېدل او خپله پیروز او دوه د کورنۍ نور غړي یې ټپیان شوي دي او دغه راز د علي احمد د کورنۍ درې کسان هم ټپیان شوي دي. هغه زیاته کړه د پیښې ځای ته د سره رود ولسوالۍ امنیې قمندانۍ مسؤلین رسیدلي، سیمه یې کلابند کړې او د دواړو کورنیو یو شمېر کسان یې نیولې دي. د سیمې اوسیدونکي د نوم نه خپرولو په شرط په ژواک خبري اژانس ته وویل چې د نښتې ځای او د ښکېلو غاړو خلاصي ته ځکه کلیوال نه شوای ورتلای چې دواړو خواوو وسلې کارولې. هغه زیاته کړه کله چې امنیتي مسؤلین راورسېدل جګړه یې مهار کړه، ټپیان یې روغتون ته ولېږدول او پاتې کسان یې ونیول. اقلیمی بدلون افغانستان کې پاکو اوبو ته لاسرسی ستونزمن کړی. د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي د اقلیم د بدلون له امله په افغانستان کې پاکو اوبو ته د خلکو لاسرسی ستونزمن شوی دی. د دې کمیټې د افغانستان څانګې نن پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې په افغانستان کې پر بشري ناوړه وضعیت سربیره د اقلیم د بدلون اغیزې د دې هیواد په ډیرو سیمو کې څرګندې شوې، ځکه په ځپل شویو سیمو کې کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته په لاسرسي کې له ستونزو سره مخ دي. تر دې مخکې د مهاجرت نړیوال سازمان ویلي و چې 90% افغانان کافي د څښلو اوبو ته لاسرسی نه لري. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر اوچا د تېرې زمري میاشتې په پیل کې ویلي و چې د افغانستان له 24 ولایتونو څخه 15 د وچکالۍ له سختو شرایطو سره مخ دي او دا هیواد د اقلیم د بدلون له پلوه د نړۍ له 10 تر ټولو زیانمنونکو هیوادونو څخه دی. په وروستي خبر کې اورئ، فاریاب کې د ماین چاودنې له امله دوه کسان مړه شوي دي. فاریاب کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې د دغه ولایت په ګریزیوان ولسوالۍ کې د ماین چاودنې له امله دوه کسانو ژوند له لاسه ورکړی. د فاریاب د اطلاعات او فرهنګ رئیس مولوي شمس الدین محمدی په ژواک خبري اژانس ته وویل چې دغه پیښه پرون ماښام د ګریزوان ولسوالۍ د غلبیان سیمې په تیوکلان ساحه کې شوې ده. هغه زیاته کړې چې په دې چاودنه کې دوو کسانو چې یو یې 19 او بل یې 12 کلان وو په یاده سیمه کې د څارویو څرولو پر مهال ژوند له لاسه ورکړی دی. د پښتو میډیا یوټیوب چینل درنو لیدونکو، له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه وروستي او مهم خبرونه واورېدل. تر بیا هم په پاک او مهربانه خدای سپارم. ښې چارې.